ګورو تاسو ته پته شته چې ستا چې پلمبیز له ایسکریم خوړله نو بیا هغه دوکاندار پسې لاړ ویما له د دې تخم راکا او دا کوم ځای او سونه عمر دي 2 جنوري سو 1974 دی وایا 2 جنوري او 1974 او دا خامار سترګې سترګو وا ستاجي نن خو ډېر هنسم ښکاري واو مانا نه پېښه لا هنسم څه ته وایي وی کمکلا د دې مطلب دا دی چې وینم ته ډېر ښکلی ښکاري مالا استاجي د کریم لګول سب توري یلا کنا علاقه نن راته دا په پښتو کې وایا چې پړین دا درخت کې شاخ پر بیٹھ کر غول مچایا استاد یې مرغ راغله دا اون په خرام کې نستو غول وکړ وړو ویم تاسو ته پته شته چې ازمري هغه واخد زناور دي چې د ځنګل باچا دي او د خزې نه یریږي نو استاد یې تم نه خزې نه یریږي وی سر کوزی ازم اول د خزې نه یریږم نو لسکول چاچا وی چې استاد سلام علیکم یله کنه په صدا ته ولې نه وخت رالی استاد په چو ملامبول نومړ شو نو په شو خدام بول سره نومړ کیږي نو استاد ما نه جوړ کول کنه نومړ شو استاد یې زوین کې رستانه دا یو وخت کټ کم نو پتا وسه چلوي وی نو بیا خو زه کول شم ما او چې رابل وخت دا نه کټ کم بیا نو بیا خو زه ډون شم ما نو استاد یې څنګه نو بیا خو دا چشمه زه تا چوم